د نیوز پریس چینل دونکو السلام علیکم ستړي مشه په مکړه تازه لاندو مې مخبرونو ته امریکا له افغانستان سره د 300 میلیون ډالر مرسته اعلان کړه امریکا نن له افغانستان سره د 300 میلیون ډالر مرسته اعلان کړه ده د ان بی سی د راپور له مخې امریکا په افغانستان کې د بشري وضعیت ښه والی او د غرض د دغه هیواد د اقتصادي سکوت مخنیوي په موخه نن له افغانستان سره 300 میلیون ډالر مرسته اعلان کړی ده راپور کاږي چې واشنگټن د غرض له افغانانو سره د 1 میلیون ډوز کرونا ضد واکسین مرسته ژمنه هم کړې ده چې ډېر ژر به افغانستان ته واستول شي د یادونه ده چې مخکې تر دې د امریکا د سولې انسټیټیوټ ویلي وو چې یوازې بشري مرسته نشي کولی دغه هیواد له اقتصادي بحرانه وباسي بلکې امریکا باید په نړیوالو بانکونو کې د افغانستان څه کم 10 میلیارده ډالر مالي پانګه هر څه ژر ازاده او بیرته د دغه هیواد بانکونو ته ولیږدوي او امریکا له افغانستان سره د بشردوستانه مرستې لا ډېره وو امریکا له افغانستان سره د لا ډېرو بشردوستانه مرستو د ترسره کولو ژمنه کړې ده د راپورونو له مخې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ټام ویسټ د ملي مسلې عالي شورا له پخواني مشر ډاکټر عبدالله سره خبرې کړې دي په دې ټلیفوني مکالمه کې په افغانستان کې پر روان وضعیت بشري مرستو روغتیا او زده کړو خبرې شوې دي ډاکټر عبدالله په یو ټویټ پیغام کې ویلي چې په دې مکالمه کې په یادو برخو کې د همکاریو د نوي باب په پرانیستلو او نورو پروګرامونو خبرې شوې دي ټام ویسټ هم وایي چې له ډاکټر عبدالله پخواني ولسمشر حامد کرزي سره یې ګټورې ټلیفوني مکالمې لرلې دي او له افغانستان سره پر مرستو خبرې شوې دي لیدونکو له غوږنیونه مننه ښاد اوسئ